زبردست زبردست. ها
فرمایش دی چې ته کله په دې راځې کله په هغې راځې، او سلامونه مینوالو سلامونه را لېږلي دي د قطر نه، بګې سلامونه رالو د یو ای نه، د پاکستان نه رالو تعالی قید خان ناستے بابا جوان نے سلام انہوں کا قید خانہ مینوال سلام انہوں کے یوڑیر خط سنگر دے یوڑیر خط پنکار دے دا پنکار پو موسیقی باندے راج کے انہوں سبا قید خان اور سارا دو بابو استاز دے پو دبلہ باندے ناستے سلام انہوں کا بھول گا او استاد جی ناستے سید استاد ناستے سلامونا راضی خو جوخ چخو مخلوق تے ان سر دمون درم خوک ماما ناستے چار بیتا بم ہوئی چار بیتا گرختا ہوئی چار بیتا بل آخر اگر ہوئی بل غزل والا غزل والا ناستے مرغم ننیخ پنیغا پرمیش تاسو را لیگل شی نورو فرمائش تو نغموی جون کا موسم نغموی فرمائش تو جون کا موسم مست موی آو سایه بس مینوالو سے فرمائشی تاسو کول شی او دا تاسو نیخ پنی غکتی شی دا یو ای دوبای مرغم نا رائٹ استادان ناسی استادان طیبان
چالو چالیس پچاس راشی بس